اشرف غنی د افغانانو او افغانستان لپاره سن ستړي کیدونکي خدمتونه وکړل او هغه افغانان چې د پاکستان او ایران غلامان و ورسره یې څه وکړل. ښه راغلاست لیدونکو زموږ د یوټیوب چینل یوې بلې ویډیو ته. په دې ویډیو کې به موږ له تاسو سره د اشرف غني نه ستړي کیدونکي خدمتونه شریک کړو او تاسو هم د ویډیو تر پایه زموږ سره اوسئ او زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب هیر نه کړئ. درنو لیدونکو د ولس غږ پر فیسبوک پاڼې باندې دغه لیکنه خپره شوې ده چې لیکلي دي ډېر لیونی او بې مغزه انسان وي. تا ته چا ویلي و چې دې افغانانو ته خدمت وکړه؟ تا ته چا ویلي و چې په ایران اوبه بندې کړه؟ تا ته چا ویلي و چې پاکستان منځوی کړه؟ ته د امان الله خان، داود خان او ډاکټر نجیب د برخلیکه خبر نه وي؟ ته خبر نه وي چې دا خلک اوس هم فتواوې د لاهور نه راوړي؟ ته خبر نه وي چې دوی وطن، غرور، نظام، اردو، سفارت، بیرغ، وقار، برابرۍ، ازادۍ، پل، سړک، پوهنتون، کالج هیڅ هم نه پیژني. دوی صرف او صرف چور، غلامي، تیاره، ورانول، سپکېدل او په تورخم او بولدک ټیلۍ ټمبې غواړي. ستا په دولت او نظام کې د ولسوالۍ یو مامور هم نه پیژنم، خو تر هر ډوډۍ خور، ډالر خور، رشوت خور واکدار ستا د نظام ډېر ملاتړی وم، ځکه چې تا دا وطن آبادوو. زما ارمان و چې خپل بیرغ رپانده وګورم، خپل پولیس، عسکر، ملي امنیت، خپل سړک، بند او خپل پوهنتون ووینم. ما په ماشومتوب کې بې نظامه وران ویجاړ وطن لیدلی و. تا موږ د پردیو د مجبوریو خلاصولو، تا په ایران اوبه بندولې، تا وطن ته نوې نوې لارې جوړولې. ولسمشره منم چې ته مخلص وې، خو تر شاوخوا دې ډېر بې وجدانه، بې ناموسه، بې غیرته خلک راجمع کړي وو. ټولو یوازې پرېښودې د وطن د خدای مل شي. موږ د تاریخ بې غیرت او شرمېدلی نسل شو چې جوړ نظام راته پنجاب ورانوي او موږ ورته خړ خړ ګورو. ته به همیش زموږ په زړونو کې، خو خپل ضمیر ته ملامت نه یم. همیش مې دښمن ته ګوته نیولې، که هغه د طالب یا ګلبدین په جامه کې و، که د مسعود دوستم محقق په جامه کې و، که اشغالګر امریکا او پرنګ و، که منافق ایران او پاکستان و. درنو لیدونکو له تاسو ډېره زیاته مننه چې ویډیو مو تر پایه ولیده. تاسو د چا د حکومته خوشحاله وئ؟ د امان الله خان، داود خان او ډاکټر نجیب که د اشرف غني؟ او اوس د چا ملاتړ کوئ؟ خپل نظرونه، انتقادونه او پیشنهادونه را سره په کومنټ کې شریک کړئ او که ویډیو مو هم خوښه شوې وي نو لایک یې کړئ. تر بیا او بلې ویډیو الله مو مل شه.